د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو نن د دوشنبه په ورځ سعودي عربستان ته رسیدلی دی. ښاغلی پامپیو سعودي عربستان او متحده عربي اماراتو ته له روانېدو نه مخکې د نوو بندیزونو او سیاسي فشار دلایل داسې تشریح کړل: نړۍ باید په دې پوه شي چې موږ به خپلو هڅو ته ادامه ورکړو، څو دا خبره یقیني شي چې دا هلې ځلې د دې لپاره دي چې موږ غواړو ایران له هغو منابعو نه محروم شي چې ضرورت ورته لري. زموږ مقصد دا دی چې د امریکا ګټې او د امریکا خلک په ګرده نړۍ کې خوندي وساتو. خو ایران له دې نه انکار کړی دی او وایي چې دوی پر اټومي پروګرام له هغه وخت راهیسې کار بند کړی دی چې په 2015 کې له امریکا، برطانی، چین، فرانسې، جرمنی او روسیې سره تړون لاسلیک کړی و. د دې په مقابل کې له ایران سره وعده شوې وه چې اقتصادي بندیزونه ترېنه لرې کړی شي. د امریکا د پوځ پخوانی لوی درستیز د سمندري قواو متقاعد جنرال مایک ملن خپله ستره اندېښنه داسې بیان کړله: مونږ د کړکیچ د کمولو هرکلی کوو. مونږ د کړکیچ او د ستونزو د زیاتېدو هڅه نه کوو، خو ځینې اړخونه شته دي چې د ستونزو د زیاتېدو هڅه کوي. دغه اړخونه د کړکیچ لامل دي او د ایران په وړاندې د درواغ ویلو او اقتصادي ترهګرۍ سبب شوي دي. یو لر رپورټونه وایي د متحدو ایالاتو له خوا نه د ایران پر استخباراتو یو شمیر سایبری یا کمپیوټری بریدونه شوي دي. ما هم استقبال میکنیم. مونږ د کړکیچ د کمولو هرکلی کوو. مونږ د کړکیچ او د ستونزو د زیاتېدو هڅه نه کوو، خو ځینې اړخونه شته دي چې د ستونزو د زیاتېدو هڅه کوي. دغه اړخونه د کړکیچ لامل دي او د ایران په وړاندې د درواغو او اقتصادي ترهګرۍ سبب شوي دي. که څه هم د ولسمشر ټرمپ اداره پر ایران د بندیزونو لګولو په لا سختولو بوخته ده، خو ولسمشر دا ټویټ هم وکړ چې دی هغې ورځې ته سترګې په لار دی چې پر ایران باندې بندیزونه لرې کړی شي. مونږ پر ایران اضافي بندیزونه هم لګوو. یو څه سوکه روان دي، خو یو څه نور په چټکۍ روان دي. که ایران غواړي چې بیا یو سوکاله او شتمن هیواد شي، مونږ به یې داسې وګڼو چې راځئ ایران به بیا ستر هیواد کړو. زه ورسره مخالفت نه لرم، خو ایران به هیڅکله بډای نه شي که دا فکر کوي چې په راتلونکو 15 کلونو کې به اټومي وسلې ولري.